منگایو خپل جہاد داسې وکړو په خپل قوم کې چې موږ خپل کور کور ته ورسېدو، خپل خبره هم زیاده ته ورسوله. زموږ قوم موږ سره ډېره زیاته وفاداري وکړه. نن چې کومه خلک دلته راغلی، موږ کوم عزت راکړلې، دا زموږ خپل څه کمال دی، دا زموږ د قوم کمال دی چې هغه ټول زموږ سره ولاړلې. زراغونه مخکې به زموږ سره شا په شا ولاړلې. جومات والا مرګري زه ډېر زیات شکر گزار یم چې کوم عزت زموږ کم قوم لے کم عزت رکھو. اللہ تعالیٰ عزت رضم رضت ورکی اور اللہ پاک دیزمان گا دا اتفاق اور اتحاد کامیاب کی. زود پلو دا طرفنا، لخپل مرگر دا طرفنا، لخپل قوم دا طرفنا پا جماعت کے جماعت والی اسلام کے نن نغل اعلان کو ما انشاءاللہ زبا ولاریو ان شاء اللہ تعالیٰ اور دخل حقوق و تپوس پتو.